جرګه نه ده شوې. تاسو په خپله پښتانه یې. جرګه چې کېږي نو جرګې کې د علاقې سپینګیري کېني، د علاقې مشران قامي مشران کېني. په ایمانه وایي چې په کومه روغه کې د علاقې سپینګیري او قامي مشران کېنني، هغه روغه روغه ده. وزیرستان خو زمونږ حکومت واغېشتو، مولا ته یې ورواله کوې چې سر یې خوښه ته کوه، خو بس په ما ډز مه کوه. دا هغه دقه روغه دی. په واشنګټن کې کېناستل، فیصله یې وکړه چې د ډیورنډ د کرښې د دواړو اړخو پښتانه به لویه جرګه کوي. د هغې په نتیجه کې کرزی صاحب فلی رحمان سره هم خبره وکړه، محمود خان سره هم خبره وکړه، ما سره هم خبره وکړه. زمونږ خپل حکومت لالا خدای دا وس ورنه کړه چې هغه دې مونږ کې چا سره خبره وکړي. خو دا یو خبره ښکاره کړو چې د پښتون په خاوره به امن اله راځي، چې په دغې جرګه کې د پښتون اجرم کېني او د پښتون جومات هم کېني. چې اجره او جومات پکې دواړه نی ناست، والله که د چا پلار هم دا امن راولي د پښتنو په دغې خاوره باندې. دا خبره چې ما په پښتون امن جرګه کې وکړه، رحمان الله واجد و خان نواب دی، ګوان دی. نو د هغې نه مخکې ما چې پرس کانفرنس کوو، نو ما دا خبره وکړه چې تاسو امن جرګه ولې راغواړئ. نو ما ورته ځکه چې تر څو پورې دا جومات او اجره رایو شوي نی، نا مسئله نه حل کیږي. مولانا فلی رحمان چې راغی امن جرګې له، نو چې خپل تقریر یې کو، نو پای تقریر کې وایي چې دا ښه ده چې دوی په اخره خو جومات ومنه کنه. ورپسې ما ورته مولانا صاحب وایي لاړ شه د پلار قبر ته، د ودرېږه اور هغه تپوس وکړه چې ولی خان جومات منو که جومات یې نه منو. مې که ولی خان نه وېجم دی نو ستا پلار د دې صوبې وزیر اعلی کېدی شو. مې زه نن هم جومات منم، خو زه هغه جومات منم چې دی به د ایسای د کنټرول نه روزي، دی به د پښتون قومي جومات کېږي، نو زه تیار یم چې زه یې ومنم. خو هغه جومات چې هغه د ایسای په غېږ کې ناست دی، هغې جومات منلو ته نه یم تیار. زه تقریبا یولس نیمې بجې دي، او دا په کومه توله چې مونږ راغلي یو که دونه ټرافیک یې او واپس ځای، نو زما خیال چې چېرته سار له خو به ایله سار ته به کورونو ته ورسئ. نو زه خبره نوره اوږدومه نه خپله، بیا درته یو وارې دا خواست کوو. ګوره مونږ چې هلته سیاست کوو که نه، نو هلته چې ثوابی ته ورشو، نو که رزړ ته لاړ شو، نو د رزړ خلک یقین سره خپله خبره وکړو. که اتمان ته ور وړي، د اتمان خلک یقین سره خپله خبره وکړو. چرسرکه که جلسه کوو، د اشنغر خلک یقین سره خپله خبره وکړو. ستاسو دلته کې مونږ ته فایده دی چې تاسو سره مونږ خبره وکړو، نو دا مونږ ټول پښتون سره وکړه. ځکه چې تاسو کې زما خیال چې د پښتنو د سیمې به داسې خلک داسې ځای نی چې د هغې خلک به تاسو کې دلته نی ناست. نو بیا داسې شي که خو ریښتیا خبره داره چې مونږ خلک بیا لږ زیات اوږده شو، اړم غواړي چې خبرې درته لږې زیاتې وکړو. خو تاسو هم ټوله ورځ مزدوري کړې ده، ستړي راغلي یې. بنګه شه خواله لړو یخ شي چې مولا په ما وډتی، نو دی الله خوشحاله شي چې ما مولا نه ډتولی، دی والله که خوشحالېږي. بله ورځ همدقې له درله راځم. بله ورځ مې مولانا فلی رحمان ولیده. مې ای مولانا مې ها مې تاسو چې مونږ به استفاګانې ورکوو. ما ته وی قاضي ته مې چغې والې چې بدبخته استفا ورنکي، وی هغه یو استفا ورکړه، وی هغه ته تاسو وګټو که ونه ګټو. ما ورته مولانا ایمان تیر کا
چې کوم سیټ ته پرې دی تی پرې دو که خیر زبې ګټم در نه کمه در نه نه ګټه چې څه جرم وې دې در خو ما ته وخندل ما ته وې تاته وې یا وې تاته ځان ډېر هوښیار ښکاري یا درته زه ډېر کم عقل ښکارم وې قاضي ته مې وې چې دا د معراج شپه ده دا ګوره چېرته په جون کې یو ځل په سړي راځي ځان مه غر کوه یعنی رښتیا خبره ده چې ځان یې د خلکو نه خندا د قرآن په نوم یې ووټ اخېستی وو که نه یې واخېستی د شریعت په نوم یې ووټ اخېستی وو که نه یې واخېستی او زه قام ته ګناه نه کوم اخو هغه نبی ورور دا خبره وکړه چې په لنډو باندې تاسو جنت ته ځان رسو خو یار هر یو پښتون ته چې وویل چې هلکه لاټۍ نه وړ قرآن لې ورکې نه به خامخا وایي زه یې قرآن لې ورکوم نن آیا ملا صاحب ته خپله خبره یاده ده نن اخبار راواله ټلویزیون ته کینه ملا زما خبره کوي چې ما به څه وي او په کومو خبرو چې زه ملا کافر کړی وم نن ملا مکه خبرې کوي چې ما به وایي زما د خاورې جنګ وی چپ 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 ټول مسلمانان رونه دي دی که د خاورې د دولت جنګ نشته نن ما هغه ملا د خاورې د دولت جنګ کوي او که نه کوي ما ورته یو روزه مې عجیبه خبره وه مې زما د یو کالو بوډۍ مور وه چې سیاست یې کو تاسو به راته وایي چې په اسلام کې د ښځو سیاست نشته زما په مور ما ته به م وایي چې دا مور د کور کېنه وه نه په پښتو کې د ښځو سیاست شته او نه په اسلام کې د ښځو سیاست شته همې چې وخت اسمبلۍ له ممبرانو راغی نو ما ورته قي صاحب مې خپله د دویشتو کالو لور د شیخ رشید سره په اسمبلۍ کې کېنوله هغه در له اسلام اجازت درکړ یعنې کوم قرآن او کوم اسلام زما دپاره به یو قرآن وي او د ده دپاره به بل قرآن وي زما دپاره به یو اسلام وي او د ده دپاره به بل اسلام وي دا بل چې دی دا زما یار مولانا صاحب نه مولانا صاحب لور نه وه د دغې عمر هغه ګریجویټه نه وه هغه خپلې دوه خینې واخېستې نو دوه خینې ځان له ممبرانې کړې خو هغه زه د قاضي سره پوره کړه چې که ستا یوه لور ممبره کېږي زما به دوه خینې ممبرې کېږي ډېره مهرباني نن د اواز کوي استفاګانې واخړې په قرآن هم دغه کرسۍ هغې نه پرېږدي خدا یو خوشخبری در تکوم چه که خیر رو دی لگی دی اگر وی ده گیدر با چه وی تر نور خاتوی الیکشن با که خیری سخ کال کی گی او چه کل الیکشن او شو اگر وی او سڑی نی للار ورطه پا سر مسونه ویختی ده غورتی دو منتا سبرو کورس با دی جوله کی پروزی پا دی الیکشن که با دی تا پتو لگی چه ده یارانو پا سر بانده سونه ویختی دی نن رښتیا خبره ده چې قوم راویښ شوی دی زه خو کله ناکله ویرېږم ویرېږم په دې چې د پښتون قوم کومه مینه او کوم عزت راکوي تاسو ته ټولو ته به هم دومره ووایم زه مارو خدای ته دا سوال کوم او تاسو هم راسره دا سوال وکړې چې خدای هم دې ستاسو د دغې مینې جوګه کړي ویرېږم په دغې چې د قوم امیدونه دي د قوم خواهشات دي او دې ځل خدای کو تاسو دا اندازه نه شی کولی خامخا به درته د خپلو خپلو کلونو د خپلو خپلو علاقونو خو اطلاعات راځي چې څه لوبه ده دومره شمولیتونه دي چې موږ سره اوس وخت نشته چې خپل ځان ور ورسو په هره ضله کې انشاءالله تاسو به مایوسه کوو نه تر ننه پورې هم نه یې مایوسه کړې زه په درېمه پېړۍ کې ستاسو مخکې ولاړ یم پنځه اتیا کاله وشو چې سیاست کوو که د چا په پلار کې ایمان پاتې شي او دا دې ووایي